زم پر پاکستان کی تصول کر تصول پر پاکستان کی کر در اختر پیو ملکی پیو ملکی در اختر دڑے یار دا افسوس خبر دا منگل ردی چرم ناراضی ای چال چلن ور دی چرا ختم کی زمن کو خوا کی دا گاونڈی ملتے افغانستان غریب ملتے او اغی اختر کار ورز مالی کڑی که زمان کار نشه سیه غلط که زمان کار نشه داری اختر کڑی ده خود طول و پیو یو خبروا یو اتفاق یو اتحاد پیو ملکی یو اختر سعودی عرب کی جتا سمخ که نگو رندق یو اختر ده نور ملکون اسلامی مملکتونه کی یاد کفار و جکم مملکتونه لیو پایی که چی مسلمانان اختر که اندق یو اختر پر طول دنیا کی واحدی و پاکستان دے چی بڑی کی کل دو اختری او کل دری اختری سڑے حران شی او خپم شی سڑے چی اس کم طریقہ سڑے اختیار کی مولا خود چلن نرازی خود یو درخواست کو مولا خود چلن نرازی یو درخواست کو ما دا اختلافات دے و پاکستان کی دا نخط پی دوارا دے دا خط بی گینا دا ممکن ہم نرے چی ختم شی سو پر جی قیامت قائم شوی دے یا اسلامی خلافت دیر آگلے اسلامی خلافت چی وہ خبر ہے بس لائن بغیر دا مسئلہ حل کی گنا لیکن دوبر دا چردی اختلافات و پوجہ باندے دیو بل تنقیس دیو بل تزلیل دیو بل تکفیر دیو بل سفکاوار علامکہ وئی اور یو سڑے پدی ورزو کی بداسی مفتی اعظم تی جوشی چی یو بلوانی فتوی لگئی تا روجہ خوڑ دینا بلو اتاد اختر پورز مانی روجہ نہیں ولی دا بلو اتاد سیکڑے بلو اتاد سیکڑی دی تعجب خبر دا و مخ کی ما سوچ کا او مال مخ کی بخلق دا اختر پورز مانی ملاوی دل نیو بلتی مبارک یعنی ورکی ولی مبارک دیشا روجی تراوی دی مبارک شزی کا رسکار تیلے و تنی مبارک شدا بی خلق تبیل او شکل دا اختر پورز مانی ملاوی گی تا پس سب تلیل بانی اختر دا سعودی عرب سکڑے ہو تا پس سب تلیل بانی دا پاکستان سکڑے ہو تا پس سب تلیل بانی دا صوبے سکڑے ہو تا پس سب تلیل بانی دا مرکز سکڑے ہو اس طول خبری داری نصیبی کردی مانا دام سے ملک تے دام سے انسانیت تے وہ دے حد تا خبر راو رسی دلا او بیا پہ یو بل بسی پوستو نکوا یو بل بانی تنقیس یو وی زما روجا حق روجا دا ابل وی زما حق اختر دے وی یو بل پا زد بانی خبری کئی تو پا دی زد چالت سب پیدا ورکوال نقصان ورکوالی شی تا خپل زان تا نقصان ورساو دبل مومن زد خوشحالی ورکا دبل مومن زد تکلیف ورکوا چی تا فتی لگوی چی پلانی روجہ غلط را دو پلانی اختر غلط تے دا تانی یو بل لما ورکوی دا خکار ندے دا مسلمان زد مدر دوی او دایو در خاصم کوم خاص کر کم چی سیاسی ملگری دی اغیتا یو درخواست کم عاجزان درخواست سیاسی اختلافات ہم بخبل زیبان ہے کہ زمان کار نشتری اور یہ سو کئی کئی دی ہے کہ زمان کار نشتری سیاسی اختلافات دا خور آروان دی وکلم کئی مخلق او دا شان جاری دی او جاری ہوئی سیاسی اختلافات ہم بخبل زیبان ہے یو درخواست کم اسلامی شاعر دا دین سیاست مجھوڑا ہوئی دا دین سیاست مجھوڑا ہوئی چیئے وہی دا پلانی حکومت تے زردن منم بلوی دا پلانی حکومت تے زردن منم دا خوب زیر آزین تاسو بشاعر دا اللہ دا غی تزہیق کوئی پائی پس بخندناکانی کوئی رمضان خود مسلمانان دا اتفاق دا اتحاد زریوا تاسو لاغی نم سیاسی اختلاف جوڑکو یو بل بانی تانون لگول سارو جا سیر استاختر غلط تے استاختر سیر ادر ہو جا غلط تا سوال تدا کوم روجا او اختر دی تزہیق مکوئی دی سپکاوالے مکوئی دی نا لوم مجھوڑا ہوئی چلو گا تیتاس جوڑا کلا یو بلوائیں تانونا کوئی آخر روجی سے گناہ کڑی دا روجی چاہت اس نقصان ور کڑے ہو خلق دا غینم لوم مجھوڑا کلا پاگی اخپل سیاستو نا خلق کئی سیاست کوئی ببل شیبانی کوئی پر روجو بانی مکوئی منزل بانی سیاستو نا مکوئی اخپل سیاسی اختلافات دو یا حقید منکار نشتے اصلاس اخپل اختیار دے لیکن اسلامی شاعر دا غی تزدیق مکوئی نقصان برتا ہو رسی اللہ بدن خفشی اخیر اللہ منتدب ہو رشی زمانا مخلوق سکئی مارو جدیر پارا لگر یہ بلوائی تارو نا
یو بل بدنامی لگول، یو بل پسی پوسٹونا کول، اور یہ خلقو تری اللہ ہدایت تو کی چدا ملک کسی پہ انتشار کے واقع کڑے رے دم تعجب خبر ادا چی کم گواہان دا صوبے دا پارا معتبر دی اگر مرکز دا پارا معتبر نہیں دام یو سوال لے کر کم گواہان دا صوبے دا پارا معتبر اگر مرکز دا پارا معتبر نہیں ٹول قوم پا انتشار کے واقع کڑے رے یو سخت پابندی وہ لگوئی وے کہ ہر صحیح وے اوم دق مرکز سب روجہ و اختر کے دلے شی دا چا مجاب ہے رشتہ لے شی کہ چا اختر کڑویا روجہ کڑویا چی رہتا گرفتار کو منگا دا سختی وہ لگوئی نا قوم با دا انتشار رو بشی اختلاف نو بشی یو طرف تا کئی خبرہ و دے یو کارے گی چی پا یو ملکی و پا مخبانی دریا و دو اختر مناوی گی زمان خبرو خواستی مدرسی گی یا خواستی مدرسی بہر از دو گی تاسو تا سرم داوی ما تاسو زمان خبر آو رئی درد توی ما چو روجا و اختر دست خپل خوخری چی دیر چا سکے کوئی ملک دے جمہوریت ارچہ تے اختیار آسی دے چی سوک سکے کئی کسو دے جماعت آزی کسو کار آزی کی گڑی کسو چاہتا زنی شیوے دے جمہوریت ہوئی دیتا کرم نی اختیارات ارچہ تاسیل چار چاہ تاسیل لے دیو بس پکاوالے مکاوئی یو بل تسیل مکاوئی منگ مسلمانانیو او بیا پختانیو دیو ملک مسودین کیو یو بس سوال غم خادین راز یو بس ودریگو چتا زماس پکاوالے کیا زستاس پکاوالے کم زبتا غم تا ودرے گم خادی تا ودرے تا بس ما غم و خادی تا ودرے گی دبل لپاریو بس پکاو منگا دگا ونڈگرد حق ختم شوے دے اسلامی حق ختم شوے دے درور والی حق ختم شوے دے بس اریو سڑے خپل الارد کل حزب بیمال دیم فریحون اریو سڑے خپل طریقہ بانی خوشحال دے لہذا دامی درخواست ساسو تکاو چھ دیو بل تس پکاوال دیو بل تزیگ مکوئی بس دار چا خپل خواہ رسوگ دو افغانستان متاثر دے یا غیس اختر کئی سوگ دو سعودی عرب سر اختر کئی سوگ دو سوبی سے کئی و سوگ دو مرکز سکے آن دوم را خبر دا چھ دا در درس منور کئو حدیث کی دارا غلی صومکم یوم تصومون و فطرکم یوم تفطرون روجہ بستاسو آغا روجہی چکم عام خلق روجہ کی اختر بستاسو آئی چکم عام خلق اختر کی چکم علاقہ کی عمومی طریقی بانی صبر خلق چاس اختر کی آقا ستم اختر وکا دا چاس اتسوک روجہ نیسی راق ستم روجہ ونیسا دا سلی چی خلق پول یو چاس را اختر کی اتار بل چاس اختر شروع کرے دا مناسب دار حدیث خلاف خبر آرہا اللہ رب العالمین سوال ہے انشاءاللہ پر خبر مانے مہتر عمل کو توفیق را کی اللہ سبحانہ دا طول عمال قبول کا دا کم چی پر رمضان کی مگر ہر صبر عمال کری دی آخو دا قبلی دو لائق ندی اللہ خستہ رحم و عزیت وسیع دی زمانگ دی عمال اللہ پخبت رحم کی زیور کا و دا پر دیر صبحانی قبول کا زمانگ دا نجاز ذریعہ و گرزوان منگ تے استقامت پر دی عمال صالحہ مائی نصیب کا زمانگ دا غد طریقہ او دا غد طرح زمانگ کو رمضان نا علاو پر دی میاش تکیم جاری و ساتھ مل توفیق را کئی زمانگ دا مساجد دا آباد بھی او دا مساجد و آبادی مزوری دا درخواست سمانگ کو دا مساجد آباد ساتھ ہی مساجد و آباد ساتھ ہی دار چاہ کور دے تاثر پوئی گے زب پوئی گے مرسلی پوئی دار چاہ کور دے دا زمانگ در رب کور دے او در رب کور منگ ورانو کا بادو بے در رب کور با بادو او کمان در رب کور آباد آو من با خاد و آبادیو من با میشن پار آبادیو او کمان در رب کور ران آو نگر بیم من گا مرانیو زمان گا طول کاروبار مرانی زمان طول معاملات چکم لیا مرانی در رب کور آباد ساتی در رب کور آباد ساتی میشن پارا اللہ زمان گا دا عبادتون قبول کو دا قورونا ستاجی کو جدید دا با دولت توفیق ملراکا یا اللہ زمان وڑا وڑ گنا معاف کا کمی غلطے نینا نشی کر بو تاہی نینا نشی یا اللہ تا ختم کا و دورانی کر زمود عمل لمونا دائی بزیبا یعنی کئی بودی کا او یا اللہ تچائی سمرا حجتو ندی یا اللہ تا مقبل قادر ایدہ غفی جدید ہم سمرا عرش عرش عجرار سے پی سماجت دی یا اللہ تی مقبل بانی غفور کا یا اللہ دار چاہ سار بنو نی اللہ تی پور کا بیماران نسیح دی کا بالعاجل نسیب کا کم جی غریب آنان دی اللہ غربت دی ختم کا نیک اولاد خلق الور کا چا اولاد نہیں چا اولاد یا اللہ دا اولاد انت بیدار و نیکو کارو گرزوا کم کسان چی بجیر نہیں یا اللہ خپل فضل و کرم سره خپل کوټ صحیح سالم مر را ورسوا کم خلک چې وفاشي ویني په دې مقبره کې پراته دي ضروري نيزي مقبره کې خلک پراته دي په نور مقبره کې خلک پراته دي یا الله هغه اختر نه خبر ندي دغه اختر بس اختري هغه خود اختر نه خبر ندي خو یا الله تعالی په خپل رحم کې زیور کا هغه تا خوشاله نصیب کا هغه تا دغه خوشاله نصیب کی الله تعالی په خپل
فضل و کرم باندې غي د جنت الفردوس کې اعلی مقام نصیب کړه. ساته طرف ته درغلي دي موږ هم ساته طرف ته رواني یو ځل. یا الله دا غي خسته بالمسیا او ګرند اختر روز ده خلک خسته خوراکونه اسکاګونه کوي. یا الله تعالی دغه خپل مېلمنو خسته قدر وکړه. ساته طرف ته درغلي ګناهونه دا غي معاف کړه. موږ دې کار صالحان جوړ کړه. زموږ ځوانان هغه کار صالحان جوړ کړه. زموږ سپیکر له مزید توفیق دی عبارت وکړه. زموږ کورونه په دین باندې منور کړه. یا الله دې ملک دا دې واګې د نیکانو خلکو په لاس کې ورکړه. نیکان خلق ومانی مشران کا. یا اللہ جس سارے دین خدمت کی اور سارے دی مخلوق خدمت کی نیکان خلق ماجرا ہونا اور دی جس عمر دشمنان دی کار لحاظ سر دی اللہ دی مخبل بائی تو اید سزا اور کر اگی تو مخبل بائی شیکس ور کا. اللہ زبون را دی شا یا اللہ سمر چی دیندار خلق دی ہر تب پکی دی یا اللہ رکول تد اگی عبارتن و عمال قبول کا در مزید دی اگی توفیق و نور ور کا. اللہ زبون را دی شا یا اللہ زمر زنو کی دا کم بغزنا کم کینی و عداوتنا دی اللہ دا تختم کا. دا نبین دا محبت تڑکا دیو بس اگر رو رای دا رکا. اگر اللہ توفیق راکا جمع دیو بالمعاملین جوش دیو بالمتا راون کون کی جوشو.